السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا په خپل پیج ائی ڈی زما کلی کوټ دی ګلان کې مو یو دی اډینا لایو رولو مو سره جی سی ویلور دی جی سی بی جی زپ کې یو دوی سو خبرې کونه غوړم مسافر ہوتا نو جی سی مو سره ویلور دی او تاسو ته خپل خبرې وکي یا جی سی السلام علیکم ملګرو کټو ولاو سیدنا جی سی دا ولا خبره خبر چې زپ پیسې ورته پیسو ته مت ضرورت نشته مت دې خپل خلق ضرورت ته چې دوی ته زشه شي خبرې وکما او ډیر زبردست ریز دا میر رختل خو ګرمي نشته ګرمي په کیدنه دا او خدای دې دې خوشاله لري امين زبردست پروګرامونه شروع کړی دي مکه بند کړیو چار زیلونو چې سکړیو دې خپل کړو زدی هغه خلکو چې چا دغه په کړه او زم په ومو دي لونات یما او د دې کلی خدمت کې نه چل پیسې اخري نه ټکی اخري دا که یو وسه او د مړی ته روان ډاکټر ته یما کو چې دا مې ویل یو مجرو سره د لیزو سره غونډه کې دوی خبرې کوم خبره د سیدا چې دا ډیر خوشحال سوته خوده مو پنی کړه وړه وا د خوشحال سوته دا د مو یو ډیر شال اوس د مو یو ټولي خبرې ټول دنیا ته رسېږي او دې خدمت یو خبرې موټر روسي خدای دې له خوښور کې چې دا مړه وږي دې دې اوس خبرې جوړې ته په خبر خبر ما خبرې جوړو زه اوس ډاکټر ته روانم خبرې دې رچ ما کوله ټیک نه ما او ګاډ واړې ما بیا به سما کې خبرې کوو او دا چې څو دې په او جام په طبيعت کې نن ملي او زه ته بیا کې مو عثمان مې روان کړل ډاکټر ته سما ټیک نه ما ګاډ واړې ما او دا به دې مې ضروري ته خبرې دې کوو او دا دې خو دې ته راځي او مو دې دون لري موږ نن ډېر خوشاله یو په هر ځای کې د حاضرې او هر ځای کې د کلی پورا او د توڅې خو توڅې د پورا توڅې د خوشاله دي پورا د پروګرامونو کې السلام علیکم څوک چې او له ټولو ته دوزرم دا به ملاقات کوو بس ټیک نه ملو دي السلام علیکم خدای جی الله حافظ الله پامن